او خالق تا دای موږ د پاره غټ مثالونه دي چې یو سپای دی یو پیشی ده یوې سره ظلم وسلای هغې دوزخ ته ورسول هغه ظلم دا زنان یوې بدکاره شجا وه او یو مخلوق د خدای باندې رحم وکړه شفقت وکړه خدمت وکړه جنت یې وګټله موږ به ګناهګار یو دا نه چې ما پټکای دا ما علم دا ما حفظ دا اوس زه ګناه نه پاک یا کدای نسی مانا گناہ مجا گناہ گار ضروری ہو بچے لار بغواڑو دے بخشش والا نو دے دے پارا مجا غمی شندہ دانا چی مجھ دول اسمیاز تے بلچوائیو اس پا بلچوائیو نچا سرا یعنی مجھ للا سا دے خلق سرا ظلمونہ کیجی یا دے تنگو خلق او بیا دخت ٹیم چی درائی سو بیا دے دروازی چاہتا ورٹکو بیا زراغن آیا ازا حاضر یا ازا بیا در تتاسو پارا دا سکوں ازا آغا کوں مج مخچنا نہ چا سر سوداستا نہ چا تا پیسے ورکو نے پا پیسو گواڑو نہ چشا مج سرستا مج خود پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین ویلا دا چکل لاس ترائی سی دا چورا مج تا دوٹ کی خدا را دی دامو چانا نہ دی پٹکڑی ار جائے بیان ورتا کبیا چا جنازہ دا فاتحہ دا چا نکاح تا چا کامین دا چا جلسہ دا بیاغی تا ورتا حاضر یو چشا ملاس چی دی دا شیان مشکسانو ترائی سی انشاءاللہ دا بخل کو تازیری و دغ نیت باندے و بنیاد باندے چی اس پی سر شے گڑے بدکار شجا دوزا جنت تر سوی یو پیشی سر بد او ظلم زنانا دوزخ تر سوی نو سوچ دیو کی حق خلق چی انسان سرا مسلمان سرا دی حضور علیہ السلام امتی سر دے بد و کی او دتا موقع ملاوی او دے ظلمونا کئی آم زکو پہ حساب باندیا فنڈونا ورچے خوریا اگو بچا انجام سا او بیا کئی او امتی دے رسول اللہ امت والخدمت وکی دتا موقع ملاوی سی نو عزت خو عزت دا پچے چے خلقو پہ نظر چے بدی عزت پہ خدای پا خواتا بے چورا مرتبہ چورا سوابونا بے دا غی مجا غدا مجھ ندی رچی کے خبری دی نداوی دی او مجا ہر چا تا دری جبا زکا بلکہ شوری جی اگا حق لری مجا حق لرو او مجا با کوشش کرو او نپا غلطی طریقی مجا دا جیتا رسیدل گواڑو نپا پیسو رسیدل گواڑو مجا ارتوائی چی مجا تاسو پا مخ چیو او کل انشاءاللہ العزیز مجھ کسان تخدہ پاک کامیابی ور کی چی چشائی انشاءاللہ العزیز پٹ پا نسو ترنا او دا بنی چی بیاتا رغ نسی کولا یا مجھ پاترات لائے نسی یا پتہ نسی کولا یا نا آغا خبر با نہیں ذکر چی مجھ با مخچے نا دا سی پیسی نہیں لگو لے چا سر سوداگانے مکڑی چی بیا ببل کس ما ترا جی چرنگے یا بجا ویڈیو والے سر مجھ کو وہ ستاستا پا دغی راغلی چی دا مجھ منشور پارا دے پار دے پارا دا غسی مشن پارا غوارو دا او سبا چی وسی چشا انشاءاللہ کسان غسی چی چشا انشاءاللہ والعزیز آبا تاسو مختی بیا اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ نو دا مجا دلتا چکم یا لست کورونا دی مجا ٹولو تا حاضر یو مشران ناس تی او نواب استاج دو انشاءاللہ مجا ٹولو تا دا دعوت تا کم یا استر زنانہ مردانہ مجا یو نشان دا نامونا گر چھے گوشی گوشی دی پنجک آسان دی فاروق خان دا امان اللہ خان دا ساجد خان دا یوسف اجی کوروال دا خو ما خپل تحصیل تا دا خو یو نشان مدا کرین والد بس دغه نشان باندې ووٹ لگول دی دا پاکی مجرات لگ قبول دی.